بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انٹرنیشنل بزنس سبجیکٹ پاګه کے منګه بینیفٹس اینڈ کاسٹ اف انٹرنیشنل بزنس وایو نو ڈیفینٹلی منګه پدې باندې پوئېږي چې دی انٹرنیشنل بینیفٹس انٹرنیشنل بزنس دیر بینیفٹس دی اور کاسټ هم دی مطلب دی بینیفٹ مینز ایڈوانٹیجز اف انٹرنیشنل ٹریڈ اینڈ دی ڈس ایڈوانٹیجز اف انٹرنیشنل ٹریڈ so what are the benefits and what are the cost of international business so we will study in detail in next slide so dear students benefits and cost of international trade so there is a lot of benefit of I mean there's more there are more benefits of international trade for the consumer for the society for the economy for the economic growth right uh, for the betterment for the improvement of various type of industries i mean local industries the da da benefits provide ka na kasanga manga the society and consumer per context ki uh, perspective manga the they benefit why اول benefit the they the availability of product and service unavailable in your own country hga product available ki ya manga available kai थ्रू इंटरनेशनल बिज ट्रेड कम ज मंग सरा प होम कंट्री की या प डोमेस्टिक लेवल या मंग पला इकानी की आगा अन अवेलेबली ल कदा से वो प्रोडक्टा पा अफगानिस्तान के न प्रोड्यूस की गई या बल्ता अवेलेबल अवेलेबल नहीं न मंगे दबल कंट्री ना इम्पोर्ट कहूँ न द अवेलेबलिटी ऑफ वेरियस टाइप ऑफ प्रोडक्ट से कम दंग सर सेगा की इंक्रीज कीगी نو دا موږ سره فاس بینیفټ د فار دی سوسایټي اینڈ فار د کسٹمر سوسایټي تد دی بینیفټ د انټرنیشنل ټریډ داري چې دا موږ ته ان اویلیبل ان اویلیبل پروډکټس کوي اویلیبل کوي مین ثرو امپورټ موږ امپورټ کو دوه م خبر دا د براډر رینج اف پرایسز افرد براډر رینج اف افرد مین ثرو انټرنیشنل بزنس موږ دا د پروډکټ رینج څه کم دی دا مونږ سره لاغوا سی کیږي دغه فرهوال رزي مطلب مونږ ولې چې پاکستاني پروډکټ مخلوم مونږ ولې چې انډین پروډکټ مخلوم مونږ ولې چې ترکیش چاینیز افاني نو ویریئس ټایپ اف پروډکټ دی دی ډیفرنٹ کانتریز پروډکټس دی نو ډیفیینټلی چې د ډیفرنٹ کانتریز پروډکټ ټینو ډیفرنٹ پرایسز به نو دګي پرایس سک ترازی رین جوړیږي مين مونږه ارزان هومغه ستلی شو مونږ ګران هومغه ستلی شو سپوز یو پراډکټ د امریکا کم جوړی یو پراډکټ د چینا جوړی نو ترو انټرنیشنل بزنس مونږ دته ایکسس پیدا کو ما چې کله ایکسس پیدا کو نو اوبسلی دلته کتا سوف فکر وکړې امریکین پراډکټ پرایس با لګهای د چینا دا پراډکټ نه یا چې کوم د هوم پروډوس پراډکټ هغه پرایس بچي ګم نه چیپ وی کم وی the american product na, right no, munga to the international trade through bandi ya zariya bandi ya mungta benefit chra kai agada de cha kai yo broader range of prices offered kai mungta cheaper to purchase various goods right matlab arzanana kawala se mung arzanana arzanana product wakhlu wa aw granana gran product wakhlu wa wo suppose ta su gore mung market ta laadsu yo product de uh, the different countries जुड़ दे देखा सेम प्रोडक्ट दे डिफ्रेंट कंट्रीज तो खाए मोबाइल राइट यो मोबाइल आगा चाइनीज यो दे अफगाने यो दे इंडियन प्रोड्यूस थे बल गम दे तुर्किश दे लोकल आगे यो प्राइस चाइनीज बबल प्राइस इंडियन बबल और तुर्किश ही नो इट मीन څې دا کا ډیفرنٹ یا ورایټی اوف پروډکټ مونږ سره یو ډیفرنٹ پرایسز به هومي ډیفرنٹ پرایسز معنی څه شی دا لو پرایس نو وتر حی پرایس پورې نو خپل انکم ته سره کتلې شي دا انکم مونږه څنګه ویلې شو د خپل انکم مطابق مونږه پروډکټ اګستلې شنو د بنيفټ د ته شي د انټرنیشنل ټریډ فار د سوسایټي ان فار د کنزومرز نیکست مونږ سره جاب کریشن انټرنیشنل بزنس منغتا څه کوي یا انټرنیشنل ټریډ منغتا د جاب جابز کریټ کوي څنګه جاب کریټ کوي مین جاب اډزنت مینز سرب سرب د منګه هیومن د پاره چې کوم د جاب کریټ کوي نه د منګه جاب کریئشن منا داده چې سمره ریسورسز د منسرا دا غو د پاره جاب پیدا کوي مطلب منګ چې کله امپورټ او اکسپورت کوي ډیفیینټلی په دې کې د منګر ترانسپورټ انوالو دي په دې کې ترانسپورټ یوز کیږي په دې کې لیبر یوز کیږي په دې کې چې کم ده د منګا لا کډ ډېر د سرسس د چاغه یوز کیږي نو ټولو ریسورسز د پاره جاب پیدا کیږي نو اویلیبليټی اف جاب منګ دلته وایي چې ترو انټرنیشنل بزنس دټ د چانسز اف جابز चिकम दे इंक्रीज की जॉब क्रिएशन थ्रू इंटरनेशनल बिजनेस खाल जॉब क्रिएट की हम और कम रिसोर्स दी आगोता हम जॉब की, की पैदा की गई क्रिएट की गई मंगवा दस एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी इंक्रीज या क्रिएट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी द थर्ड बेनिफिट ऑफ इंटरनेशनल बिजनेस इज पॉलिटिकल बेनिफिट पॉलिटिकल बेनिफिट मीन्स सियासी benefits mung tara kai countries that trade with another country seldom go to war with each other political benefit dadi suppose afghanistan the china sara tsakai خپل international trade kai ya trade sara kai no seldomly go to war there come chances the jang da kawalo like je jang ta de alerts zaka de yobal sara tsai connected the yobal sara ا ٹریڈ کیند یو بل سر ایکسچینج کیند یو بل سر ائیڈیا چینج کیند یو بل سر جکم دے گڈز اور سروسز ایکسچینج کیند اٹ مین چې د دوی دواړه ب د یو بل سره چې کیږي ډیر فرند یو میچوال فرند یو میچوال ریلیشن شپ ب چېکم دے یو میچوال انډرستانډینګ ب کریت کیږي دلته نو دلته چېکم دے چانسز اف وار دا ډیر کم کریت کیږي نو جنگ ډیر کم څوک کیږي د کیږي پد دو ملکونو په مانس کې چې کم ملکونه چلري ټریډ لري یا بل ساده ټریډ ریلیشن شپ لري بل مون سره چې پینزم بینیفټ دے اوپنز اپ کمیونیکیشن لائن ود پیپل خلکو سره د خبرو اترو داسې لاينز جوړيږي لینونو جوړيږي مطلب خبره شروع کیږي نو چې کله خبره شروع شي نو دې کې سره زی امپرووز میوچل انډرستانډینګ ان انکریز د لیول اف ریسپیکټ پیپل فرام ډیفرنت کنټریز هاف فر ون انادر نو دالمیوچول انډرستانډینګ جوړیږي او بیا یو بل ته ریسپیکټ کوي نو مطلب دا دی چې کلا انټرنیشنل ټریډ منکوو نو خلکو سره ځکیږي د کمیونیکیشن لاين جوړیږي او د اکونومیک د کمیونیکیشن لاين په ثرو باندې منکو ولې شو چې نو نور کانټریز خلکو سره ځکو یو خو میوچول انډرستانډینګ جوړکو پاره باندې په شو د ورو کلچر پیجنو دغه ټریډیشن پیجنو دغه بیهیویر پیجنو دغه و سپیکینګ پیجنو دغه ار یو دسه دغه چې د منګه کول شو چاغه او بیا ریسپیکټ کریټ کیږي چې کله منګه یو کسو پیجنو چې دا خکسته د خ اخلاق دي د خ بیهیویر دي د خ اټیټیوډ دي دا چې کوم ده یو خب فرند دي نو بیاغه خلک ته کی ریسپیکټ کریټ کیږي رائټ نو داغه the international business the benefits the among the customers the para and the society the para it's a good work no definitely you business the benefits the society the work and customers the work no the societies and customers the gamda dad द इकॉनमी तसे दे द इकॉनमी यो पार्ट नो डेफिनेटली दे बेनिफिट इकॉनमी तजी नो द यो मुल्क हम होम चुकी यो मुजबत की ग्रोथ वरकी यो पॉजिटिव या यांगानी ग्रोथ त द दे पत्रु तंग पथ्रे दीज द बेनिफिट्स ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड नो इंटरनेशनल ट्रेड अवलदारे अवेलेबिलिटी ऑफ प्रोडक्ट व्हिच इज़ नॉट अवेलेबल इन द होम कंट्री देंग सर दे ब्रॉडर रेंज ऑफ प्राइसेस broader range of prices mean che mung sara da da price is range dabki gi da mung sara lag ghtegi suppose kachere munga international business na kawu ya international trade na laru no munga da da price range kam de da mung sara yo range masalan masalan munga afghanistan de he yo da se he wat sara munga trade na laru no sara afghanistan ke che kam product jodi gi no, ama ga basara pa. no aga yo product yo price hi. no matlab bil ta variation pa پراډاکټس کې نشته مین ویریئس ټايب اف پراډاکټس نه دي مطلب د ویریئس کانتریز رایت د ما مقصد دا چې د مختلف هیوادونو پراډکټ چې نو مختلف قیمتونه بیا hội می نو دا براډر رینج مونږ ته را کوي جاب کریشن اپورتچونټي فور ایمپلایمنٹ منغو وایو نا اپورچونٹی فار ایمپلایمنٹ سیٹ اپ اور سیٹ اپ تنها منګه دنو وای چفاده هیومن منګه کوله چې جاب کریشن یا جاب کریټ کی نا فار د ریسورسز چې سمره ریسورسز منسر دی کا نچرل ریسورسز دی کا هیومن ریسورسز دی کا کیپिटल ریسورسز دی د دوی لپاره جاب او د یوټلایزیشن یو څه پیدا کیږي او ذریعہ کیک بل منسر پولیټیکل بینیفټ دی پولیټیکل بینیفټ دا دی چې یو هوا د بل هوا سره کچيري ان ټریډ کوي اگر ډیر پکه متوګ باندې د ځنګ حالات تلتل شي نو دځنګ چانسز د انټرنیشنل ټریډ په تروبانيته کې کمیږي او ځاتي بل موږ سره اوپن اپ کمیونیکیشن لاينز ود د خلکو سره چېګمده د کمیونیکیشن یو لاين جوړي مطلب د یو هیواد خلک د بل هیواد خلکو سره تکي خبره اتره کوي دسر چېګمده کمیونیکیشن کینو چې کله کمیونیکیشن کې ګنو میچوال انډرستانډینګ راځي د یو بل په منسکې ریسپیکټ راځي ادب چېګمده پنديريږي no <coughs> benefit the benefits of the international business then about the cost of international trade the good benefits of international trade for the society and cons uh, consumers really now it means advantages of international trade manga wele us disadvantages of international trade cost what manga why costs sir, of international trade the hidden social cost of international trade engaging in the offshore outsourcing dears <coughs> پټ او اجتماعي قيمتونه يا ديسډوانټیجز اف انټرنیشنل بزنس چې منګتا کم دي اغا منګڅو وایو انگیجینګ ان افشور آوټسورسینګ انگیجینګ ان افشور آوټسورسینګ معنی څه شه ده منګ سره دلته دونه نه آوټسورسینګ دی یو چې منګ وایو افشور آوټسورسینګ بل ته منګ وایو انشور آوټسورسینګ کمپني دو کیسمه کمپنیونه منګلرو یاد ساتئ د ځان سره له نوټ کړئ یو د انشور آوټسورسینګ کمپنی بل د موږ سره آوټسورسینګ کمپنی رائټ نو انشور بزته څه تو وایم چې انشور کمپنی کوم یو کمپنی ته ویل شي از دی از دی اوبټینینګ اف سروس فرام ودن د سیم کنټری اوبټینینګ از دی سروسز فرام ودن د سیم کنټری دیز تاسو ته دی انسورس outsourcing on shore outsourcing da mung sara topic de pade ki za kadal ta mung chapter ke khpalalu offshore yo offshore de yo on shore de no on shore chist ta weli shi on shore a gata wai che kal mung yo product pa yo company ki juro yo company wo product judki wa ga company local company us di product da par di packing kai ya di advertisement kai market advertisement wa ta kai او دا کمپنی چې کوم ایڈورټایزمنٹ کوي دا هم لوکل کمپنی په سیم کانتری کې مین ډومیسټک کمپنی نو چې کلمنګ د ډومیسټک کمپنی د بلی کمپنی د لپاره سرویس پروواید کوي نو دیتمنګ ان شور وای او او چې کلمنګ اف شور ته لړ شو اف شور آوټسورسنګ چې څه ویلې سي نو اف شور آوټسورسنګ کمپنی هغه کمپنی د دی اوبټیننګ اف سرویس فرام کمپنی آوټسایډ د کانتری اوتساید دی کنٹری چې کومې اغه نن مونږه چې ریسورسز ابټین کو هغه ته مونږ اف شور ویل سپوز پاکستان کې یو کمپنی دا رائټ موبایل پروڈیوس کای یو کمپنی دا موبایل پروڈیوس کای یا لپ ټاپ پروڈیوس کای رائټ اوس دغه کمپنی لپ ټاپ دا کوم دومیستک کمپنی چې دا افغاني کمپنی چې دا دی پروډکټ پروڈیوس کړه لپ ټاپ پروڈیوس اوس په دې لپ ټاپ کې د کوڈینګ کا ولګواړي یا په دې کې چې کم دې دې چې کول د سټ لنګويج انستال کول وړي اچھا هغه پر دومېسټک لیول د دی اویلیبليټی نه لکه ان اویلیبلي دا یادو چې دومېسټک کومه کمپني نشته چې دا کا سرویس دی لپټاپ کمپني ته د افغاني کمپني ته پروواید کی نو دا افغاني کمپني خارځ نه یو کمپني हायर کړي چې تاسو ممږ ته دا سرویس راګي مچګل یو دومېسټک کمپني خارجي کمپني دا کمپنی سروس اوبټن کئي نو دیت موږ افشور ویلې شو څه ورته ویلې شو افشور نن صاحب افغانستان کې دا ډېر زيات دي کړه که تاسو ته هم د افغانستان بانک چې کوم له د جرمن کمپنی جرمني کمپنی افشور آوټسورسینګ کړیو رایت د جرمنینه کمپنی روستې نو موږ ته د افغانستان بانک د پاره چې کوم د دې د منی ایشو کول موږ ته سیستم هودلې ولکه اټو سیستم موږ ته انستال کړیو موږ چې کوم دی ډیولاپ کړیو رایت نو دا کا تہ مونږ اف شور ویلې شو اوس دا اف شور کمپنی کاست شې دي چې یو خارجي کمپنی کراشی داخله تا او دلته مونږ ته سروس را کوي رائټ د دې کاست شې دي د اډوانټیجز شې دي اول ډس اډوانټیجز ار هیومن رائټس اینڈ لیبر لیبر ابیوز دا چې کوم دې بشري حقوق نه سرغړونه کوي او لیبر کاریګران ته چې کوم دې ابیوز دې ته چې کوم دې بدی ردي यादी बीज तक है यादी जी कम दे बी अब्रो के या बेत दगा होता के दो एम सारा एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन का एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन मीन मिसयूज ऑफ एनवायरमेंट राइट नेचुरल रिसोर्सेज द मिसयूज कई नो दगा ह्यूमन हाँ राइट्स के बे लगे खबर ही दी राइट नो उस खबर से शवा मंग द ऑफशोर outsourcing خبر کوم انشور همنګ ویلی چې انشور کومي کمپنی ته ویلی shouldUse offshore خبر همنګ نو offshore cost د ودانی نه خ یو human rights and labor abuses د بشري حقوق او د کارګران د پاره دغه abuses right او them environmental degradation environmental degradation معنی دا ده چې دموږ کم resources د کم لند کم مونګه دلتا ریسورسز دی هغه مس یوز کوي مین سره کمته مس یوز کوي سسټینبل یوز د دنه کاله راټ رائټ سسټینبل یوز څنګه کوي چې یو دلتا یو افشور کمپنی راغلی د دمونګ ازمکه څخه په استفادہ کوي یا دمونګ پلوشن ایر انوایرنمنت دا کوي <coughs> نو, دا داسی... <coughs> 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 <sori>. نو دا دا سي سوري نو دایمونګ انوایرنمنت کې د داسې خراب والی راولي چې اینده د پر بېداکار ونه کې مطلب ایر پولوشن پکې راولي نوایز پولوشن پکې راولي رائټ یا چې کوم دې د موږ سمکا دینه د صفایده واخلې چې اینده د خلکو د پر د استفاده وړ نه وي نو دې څکه دا انوایرنمنټل ډیګریډیشن دیت اویلز نو موږ باید خپل انوایرنمنټل ډیګریډیشن نو ساتو موږ انوایرنمنټ د سیکوچ سټینیبل ډیولاپمنټ خبره کوي موږ سره لکه سټینیبل ډیولاپمنټ معنی دا چې اوس موږ استفادہ کوو آئنده نیکس جنریشن چ کم راځي اغه ته هم قابلیت د استفادہ کولو نو رائټ داسی دیت موږ چ وای انوایرنمنټل ډیګریډیشن وای موږ د هیومن رائټس کې خبره کوو ایشوز ان لیبرری ویز a uh, typical abuse in poor countries included pa garibanana mulko no ke alafanistan sho da se bangladesh sho bhutan sho sudan sho right da se garibanana mulko nay na pa ago ke the offshore company kaast che shi the human rights da para aw labor da para awala na da physically abuse physical abuse da da ka kam kari gar yo company ta da خارجی کمپنی ته افشور کمپنی ته افشور آوتسورسینګ کمپنی ته راشي نو هغه وداڅکه فزیکلی ابيوز کوي مطلب جسمانی یا فزیکلی دیتہ سزا ورکوي ورته په سپېړه باندې وخی په سګ باندې وخی یا چې کوم ده سکرچ کوي یا چې کوم ده پنچ کوي یا چې کوم ده ورته سزا ورکوي چې په یو خ په درګه یا لاسونه جکې ادرس کوي فزیکلی ابيوز ورته کوي them sexual sexual abuse sexual abuse means the sex demand war na kai ghribanan khalqi kachir tada kai uh, ta company sa khobasi no ghribi da no da ghribai na da faida akhle sexual sexual abuse na kai the sex demand war na kai ka ga male female ya underage ya da age na kami ya ziyati no aghina betake da sexual demand kai force conf, uh, force uh, Forced confinement. Forced confinement. نو موږ ټیپیکل ابیوز ان ا پوور کانتریز کې کوم د انکلودډ دی یو د مونز ار فزیکل ابیوزز دی سیکشوال ابیوزز دی فورس کنفائنمنت دی نن پیمنٹ اف ویجز دی دانیل اف فود اینڈ هیلت کیر دی ایکسیو ورکینګ ود ایکسیو ورکینګ اورز ود نو ریسټ اینڈ چل لیبر نو دا موږ سره د غریبانو هیوادونو کې د افشور آوټسورسینګ کمپنیانو کاست دی د هیومن د پارا او د لیبر د پارا تاسو کو فکر وکئ یو کمپنی خارجي کمپنی د افغانستان ته راغلي ده بل ته سرویس بلې کمپنې ته ورکي یا یو ارګانایزیشن ته سرویس ورکي نو هغه کم امپلای امپلایز هایر کوي دي نو هغه سره د غ ظلمونه کوي رائټ نو یو ظلم دا کی فزیکلی ابیوز دته فزیکلی سزا ورکې سپېړه ورکې سګ ورکې لغته ورکې یا ورته په یو خپو دریګا لاسونه پورته کلمرته ودریګا اټ فزیکی یا سکرچ کوي نو کار په موږ تاسو وایدا په لګي یا سیکشوال ابیوز جنسی یا سیکشوال د غدن ډیماند تنه کوي چې ته ناوخته راځي یا تاسو موږ سره ریکام درکو یا درکو بس موږ سره د سیکشوال ډیماند تنه په بار طریقه کوي فورس کنفائنمنت جبری کد کد کوي چې تم مون سره کې دي تکول شي چې یو مې دلته پاتې شي یو مې باد به تذکورته یا ته کوم دې مون سره یو کال دلته یا کوم دې ته مون سره شپږ مې دلته نو او جبري کې د دې کې لګوی ډینیل فوډ اینڈ هیلث کیر نامناسب هزا ورته ور کوي او د صحت پاملرنې نه کیږي سره کوم صحت پاملرنې نه کیږي مطلب ک دا کار منډال پلمر کې لګيایي نوم اې پم پم ورتنې کې کپسورې کې لګيایي کپ گرمۍ کې کپ باران کې کپ باور کې کپ پہاڑ رقم ته نو د دې هیلت کیر نه کېږي رات په دړو کې لګيایي په لوګو کې لګيایي رایت بس کار دې دې نه خپل کار اخلي نور دې خپل کار کوي کمریو کو جندې پات کې دې مادہ کار کې نه هیلت کیر نه اڪسېو ورکنګ اورز ود نو ریسټ لکه مطلب د دې ته مسلسل کار ازو می ګره ا وینو ریسٹ اچ ریسٹ بارشنامه اټس ریسټ ورتنه ورې نو انسان ریسټ ضرورت لري چې کله اکسیو ورکې نو ډیفیینټلی دتا بيماري لګې دله سیدا مرې سکې دله نو د انسان د مرستیا فکر ورسره نه یی صرف د خپل کار فکر ورسري بل مخ سره چل لیبر زیر سند ما شومان اخلی زک دلته خو غریبنان هیوادونه دي نو په غریبنانو هیوادونو کې ما شومان هم کار کوي لکه څنګه په افغانستان کې تاسو ګوره دلته زیر سند ما شومان دي څوک مستریانو سره لګیا دي څوک په هوټلونو کې لګیا دي څوک یو کار کوي څوک بل کار کوي څوک مختلف کارونه کوي نو دا د مجبوریت نه ځکه چې دا غریبنان غریبانا یا د غریبنانو هیوادې right دا هواد غریب دي نو چلډ لیبر چې ګم دې په قانون کې نشته په قانون کې هاه کس کار کولې شي چې اغاد عتل اس کال نه عمر ډيري نو هغه کار کولې شي نو دلته اف شور اف سورسنګ کمپني کده یو ماشوم نه کار اخلي نو ویجز اینڈ سلریز ورته د چلډ لیبر ورکه د ماشوم ورکه مطلب سل افغانې وټه د ورځ ورکه او کارتن د چاخلې د غټو خلکو اخلي نو دا ګی کاست دا چاډه لپاره د هیومن لپاره ان لیبر لپاره اوس انوایرنټل ډیګریډیشن دې مونږه په نیکس کلاس کې ریکارډ کوو ټانکیو